بسم الله الرحمن الرحيم. Let's start our class today. نن ان شاء الله مونږ فارمولا کو د سبار کې فارمولا کو د سالري ډیډکشن بار کې. اکثریت تاسو به کتلی وي چې دا سالري ډیډکشن په کومه طریقه باندې کیږي. ډېر ادارې داسې وي، پرایویټ ادارې، ګورنمنټ کې دا هم شته، خو ګورنمنټ کې څوک دومره پروا نه ساتي، بلکې نه پرایویټ کې ډېر دې باندې سختي کوي. چې کوم خلک چوټي وکي د هغې بیا خپله تنخواه دې کټ کیږي، هغه تنخواه په کم بیس باندې کټ کیږي، لکه ډلې مناسبت سره چې د هغوی کمه تنخواه وي، کم حق جوړېږي هغه تېنه بالکل کټ کولی شي. هغې دپاره ما یو شارټ ټیبل جوړ کړی دی، ما نیم ورکړی دی، پوسټ او سیلري، ابسنټ، ډیډکشن او نیټ سیلري. د دې ځاینه زه یو رو سیوا کوم، انټایر رو سیمه چې بره دلته بالکل ډیډکشن سیلري ولیکم یا سیلري شیټ ولیکم. د دې ځاینه سیلري شیټ ما ولیکل، غټه ورکړی کې د دې ځاینه داسې ورته لږ دغه وچ غټوم، بالکل سنټر کې راغلم، لږ داسې سایز ورته غټوم، نور په کوم سټایل کې راولی د دې ځاینه مختلف، یا نو چې اولډ انګلیش سټایل کې راولم دې ځاینه سیلري شیټ. کلر کې مې ورکړی، دا کلر مې ورکړی د کشانتي نو ډیزاینونه ورکې ورکه کنه ورکه ضرورت نشته، چې هم بده ما د فارم کافی دی دومره. سیلری شیټ د دې څنګه ما نیم ورکو، پوسټ او سیلری ابسنت، ور دې څنګه ډیډکشن. ما سره مثال کې تور پر دې څنګه کسان دي، خان عمران او لکه شانتي مختلف کسان دي، زم چې ما سره ټول ټیچر سټاف دي، د چا یو شانتي تنخواه ده، د چا بل شانتي تنخواه ده، دې څنګه ما تنخواهګانې ورته برابرې کړي. ٹھیک شو، ایبسنٹی سمرا ہو شو، ایبسنٹی دا پانچ ہو کے دا چار دا ایک دا سات دا یو مونا قدم، تینوں کے دا دو کے دم یو نا قدم یو ایبسنٹی. ہم مخ کی ندا سے اگریمنٹ شو دے چیر دا ڈیلی مناسبت سر بتا سنا پیمنٹ کر کی گی چا چا سمرا چھوٹے آنے ہو کے دا کے مطابق ڈیڈکشن دا پارا فارمولا دا سیمپلی اوپر از ایکول ٹو دے سینا سیلری بوالے از ایکول ٹو سیلری بیا ڈیوائڈ بائی منتھ کی سو ورځې وي، تھرٹی ورځې وي، کنه چې څومره ورځې وي هغه به ولیکئ، اور بیا ملټیپلای بائی دې ځینه ابسنټ، کلیک آن انټر. تا ته به معلوم شي چې د یو کس 12000 تنخواه ده او 500 ورځې چوټي وه، کنه 2000 کټ شوې. که دې ځینه ورځې تاسې دغه شي سیوا کمې شي، وګوره هم اټومیټیکلی دغه کیږي، چینج کیږي. یو ځل دوباره بیا ورته وګوره، دې ځینه از ایکول ٹو سیلری ډیوائډ بائی 30 اور ملټیپلای بائی ابسنټی، کلیک آن انٹر. ٹوٹل راولے، ٹوٹل ہم لکھے شانتی راوستے شی دے سینا راولا، کلیک آن انٹر. یا زیو مثال کے طور پر دلتا نیٹ سیلری راولے، نیٹ سیلری ہم راوستے شی دے کم سینا دے سینا اس ایکل ٹو آل ریڈی مونگ فارمولا کرے دا یوٹیوب چینل تور شی، یوٹیوب چینل کے سمونگ دا مائنس فارمولا ہو گوری پاسان تیا سر بیتا سو پائن ہم کی اور کولے ہم شی اس ایکل ٹو مائنس دے سینا سیلری مائنس چکم ڈیڈکشن دینا اوشو بریکٹ باند، کلیک آن انٹر. وچی 12000 تنخواہ دے دے شپا گورا سی چوٹی ہو کے 2400 تی کٹ شو، باقی با دل سمرا تنخواہ ورکی 9600 روپائی بورکی. ڈابل گورم دے دے پارا ہم اس ایکل ٹو مائنس بریکٹ سٹارٹ دے سینا سیلری او مائنس ڈیڈکشن بریکٹ باند، کلیک آن انٹر. نو 13000 چی 15 نو دو کٹ کی نو 13000 روپائی رازی. تک شانتی دا ټولو معلومو د دې ځینه کنټرول دی، ټوټل معلومولی شم. د ده وګوره چې 8000 تنخواه ده، بالکل یې چوټي نه ده کړې، 8000 په 8000 به ورته میلاویږي. 14000 تنخواه ده، وګوره چوټي نه ده کړې، نو 14 په 14 به ورته تنخواه میلاویږي. او چې چا چوټي کړې ده هغې نه باقی ده، دې ځینه معلومولی شم. اکثریت ملګري بیا تپوس کوي چې سر مونږ به د ګینټې یو نیم داسې وي چې هغه لیټ عادت شوي، لیټ ډیلی راځي، د ګینټې به څنګه معلومې؟ باقاعده د ګینټې هم معلومولی شي. د هغې دپاره فارمولا ده، دلته مونږ ورکوم از ایکول ټو، یا سوري دلته به زه ورکوم اور سیلری. د ګینټې والا چې کومه سیلری ده هغه معلوموم، هغې دپاره از ایکول ټو دې ځنه سیلری به والي ډیوایډ بای 30 اور بیا ڈیوائڈ بائی پر ورس کی سو گھنٹے ڈیوٹی کی، پانچ گھنٹے کی چھ، نارمل تقریباً 8 گھنٹے بھی، 8 گھنٹے، 10 گھنٹے، 12 گھنٹے، سیم چھ 8 گھنٹے دا، کلک آن انٹر دے یو گھنٹے دومرا. اس کے یو درے سلور گھنٹے لیٹ رالو، سمپل ملٹیپلیکیشن ہو کے از ایکل ٹو آور سیلری ملٹیپلائی بائی چھ سمرا لیٹ راگل ہے دے، کلک آن انٹر. نو 200 روپئے 200 ہم دے دینا کٹ کنو، تا تب باقی دے مائنس فارمولا پہ ہو دے سینے از ایکل ٹو سیلری دوبارہ لگ اگو رہے ڈیوائڈ بائی
30 divided by so guaranteed duty ki idumra guaranteed duty ki nu dekha ba ba ke dumu ta step by step pe ukai ki chide the guaranteed dumra tar khali kana char ta genta da ta sewa shi bar guaranteed kar ki na bar guaranteed ba dumra kana nan sab teaching staff de takriban da atona wala yavi pore zave mu chi total 5 guaranteed razi ka sumra 5 guaranteed razi nu da guaranteed bi 100 rupai da ta diadi ratlesh وګوري ټرای پی او کې پریکټس پی او کې بار بار خپل مرګر سره هم شیر کړئ د شانتې تاسو خپل هم وګورئ کوم زموږ په یوټیوب چینل کې نیو وی هغه زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ صرف دې د پاره نه چې صرف شریف سر سپورټ کوم او هغه بلکې زه مچ لرننګ ته وکي او خپل د لایف لګ ایکسپنسیو لګ قیمتي کوي او آینده د پاره زموږ وای چې همیشه د پاره زموږ کم مرګري دوستان هغه کامیابی او خپل کار په خپل وکي نو ډیر خوند بکي. ټانک یو، آل دی بیسټ.